سترګو تورې څه شو زړه څه شو نظر یې څه شو د سترګو تورې څه شو زړه څه شو نظر یې څه شو قانون د مور نه تپوس وکړي چې ځیګر یې څه شو او اوس به پولیس ته نور پولیس ساتئ که څه به کوئ چې په قانون هم ډزې کیږي نو اثر یې څه شو او دا چې ابو کوي د پلار د کټ د پاسه د دې بچی نه تپوس وکړي چې اختر یې څه شو او تاسو په هر تقریر کې وایئ دا د امن کور دی نو زما سوال دی چې د امن کور دی ور یې څه شو د هندوستان جنگ به ګټي د پښتنو په بچو د هندوستان جنگ به ګټي د پښتنو په بچو که د اقبال شاهین باتور دی نو لښکر یې څه شو او اوس داسې مور چې سره کافره نه شي چرته به ځي چې د زوی کټ ته کینی چغې کړي چې سر یې څه شو او په کټ سرتوره خور د دې نه پنجاب څه خبر دی په کټ سرتوره خور د دې نه پنجاب څه خبر دی ستا د پنجاب خلک بخان دي چې صادر یې څه شو او هغه د امن دعویدار چې وایي امن راوړو هغه د امن دعویدار چې وایي امن راوړو هغه د تور واسکټ د امن پیغمبر یې څه شو او مولا ته دا شهیدان ولې شهیدان نه ښکاري چې ضرورت ته احتجاج دی نو منبر یې څه شو او که داسې وي نو یک یوازې به تیریږي لیلا خلق به یو بل سره وایي چې منظر یې څه شو په پښتونخوا کې چې څومره پولیسوالا شهیدان شوي دي ټولو ملګرو ته دغه شعرونه ډالۍ دي او ملګري ډېر زیات والله دې وبخښي الله دې د جنتونه نصیب کړي صحیح ده کورونو ته دې الله زړونه صبرنه ورکړي صحیح ده او دا زموږ ملګری منیر بنګشت دی دا د قطر نه راغلی مسافر دی نو د دې په وینا به دغه شعرونه ټولو ملګرو ته ډالۍ دي آباد اوسئ او خاد اوسئ